بعد سلالة عبد اللطيف نميرم موليسا ديو معلومات الدور الشريف وضعت براكي تسوني صوابون نريش مجاوي بلا موليسا شيو سياسارة برلنغوالي بلا سياسارة تسوني صواب لدي بل موليسا داغا سوداوي كيو شيء فجير زروكي دا يكال بقولي بتنزوز روار شي دارا وايس لدي كنين لدي سنگا دا دمرا سلام عليكم شو خو بيگه شما سارا كلام پلاس كيا دمرا تيس خوش تقا جيگه نزيبا سنگا در بسي ورا شيگه بيا دي بختاني لسارا وكتو بير دا نور خلق من رشيزين خل مزايمات نكو سلام عليكم نو نه پېږم چې د خلکو مزاحمت خبره وکړو تا ته څه تکلیف و ځکه چې مونږ ته دومره زر زر پوښتنې وې نو څنګه لیکلی خو مونږ په قلم ته پېږې ته مونږ یې لیکو خو دوهمه پوښتنه دې نو بس یوه پوښتنه مې دې واخیستله دومې درېیمه مې دې وانخیستلې شي ورور مننه درنه کوم عزتمن شي ښه په لومړي سر کې راځو د محترم ورور عبدالله صاحب پوښتنې ته عبد الله سے محترم پختنه کړی د چی حوری او غلمان په جنت کې څه شي محترم او قدرمنو لیدونکو دا ډیر تاسف زه خدا د چی مونږ تاسې خلق مطالعه ډیر کم لرو او په ځانګړي توګه مو د مؤمن په حیث قران کریم څنګه چې دعوه کوو هغه شی په دقت سره نه ده کتلی او د قرآن کریم د منلو تر څنګ په یو مسلمان باندې دا هم واجب دي چې هغه د قرآن کریم په هغه الفاظو او ټکو باندې ځان پوه کړي چې قرآن کریم موږ ته د عمل لپاره رالېږل شوی کتاب ده باید موږ ورباندې عمل وکړو نو د عمل لپاره ضروري خبره مخکې دا ده چې یو څه سړی یاد کړي په لنډه توګه عبدالله صاحب وروره چې کله ته قرآن کریم له دې نه ایسته تلاوت کوي نو هر کله چې تا سورت تور راواړو نو تا ته به په سورت تور کې څلرویشتم آیات کې د الله جل جلاله دا مبارکه وینا راشي چې ویطوف علیهم غلمان کأنهم لؤلؤ مکنون په دې جنتیانو به راګرځي هلته الکان داسې الکان به وي كأنهم لؤلؤ مكنون غواكي ملغلري پپوخونو کې نه مخ هدف دا چې مخ کې به د خلک نه چالي دلی وي او نه به کتلی وي او نه به مسح کړی وي او دا اړیکه به راواخلو بیا به عبدالله صاحب پوښتنې ته راځو السلام علیکم مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام داود ته بغلام داود صاحب مهرباني مولوی صاحب یو چاته چې پیسې ورکړي پنځوس زره ورکړي بیا چې پنځه زره هغې څنګه کېږي بله پوښتنه لرې نه مولوی صاحب خیر اوسې په مخه دې ګلونه خدای دې خوشحاله کړي عزتمن شي نو بیا الله جل جلاله فرمایي چې ویطوف علیهم ولدان مخلدون په دې جنتیانو باندې راګرځي الکان څنګه الکان به مخلدون همیشه به وي هلته تختي به نه صحیح ده او بل ځای الله جل جلاله فرمایي چې په سورت واقعه کې ولسم آیات چې تاسو وګورئ عبدالله صاحب یطوف علیهم ولدان مخلدون هلته هم الله جل جلاله دا وایي او د حرو په اړه باندې هم الله جل جلاله د حرو صفت کوي لؤلؤ كأنهن لؤلؤ مكنون لا لا لم يتمسهن انس قبلهم ولا جان سورة الرحمن كي تاسو کله وګورئ او نورو ځای کې هم الله جل جلاله د حور او غلمانو صفات ډیر کړی ده په دې کې د مفسرینو اختلاف ده چې دا غلمان یعنی څوک دي بعضي مفسرین وایي چې دا غلمان هغه الکان دي چې په وړکیتوب کې د مسلمانانو وفات شوي وي نو دا به د جنتیانو خدمت کوي ځکه بصورة واقعية التي يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأبارق وكأس من معين دي الكانو بالتا دند وزيبا بيتشيوي كار بيتشيوي يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وكأس من معين لدوي سر بجامون نوي وفي دي جانتيانو باني بشراب ودا شوي نوي شي دا مفسرون بيا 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 بيا
خو به هر حال په الله جل جلاله یو قسم مخلوق پیدا کړی دی چې هلته د جنتیانو د خوشحالۍ دپاره او د هغوی د خدمت دپاره دوی ګمارل شوي دي. خدای دې وکړي چې قناعت محصل. السلام علیکم. خدای دې خوشحال که. څوک له کوم ځي؟ نوم دې اول راته ووایه. نازک میر صاحب الاول دې نوم راته ووایه. شیرخان بندر نخی مهرباني. خبر دې پوه نه شوم ورور. لږه ولې تتلې وایم لږ کران کرا وغږېږي چې پوښتنه دې واخلم. پنځه ورونه یې یو ورور واده کړی دی. خدای دې ورته مبارک کړي. بیا نه ټولو څلور ورونو واده کړی یو پاتې شوی دی. اوس هغه ته واده نه کوي ټول جدا شو. ښه نو د تلویزیون لارې واوره. صحیح ده. مخم ښه نو عبدالله صاحب هوري هم همدا رقم الله جل جلاله د جنتیانو لپاره یو نعمت پیدا کړی. سورت نبا آخري سپاره راواړوي. نو الله جل جلاله د جنتیانو حال بیانوي چې ان للمتقین مفازا. د هغه څوک چې تقوادار وي د هغوی دپاره څه شي ده؟ مفازا یعنی فوزا کامیابي ده. للمتقین مفازا حدائقا واعنابا وكواعب اطرابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والارض. خلف لنا دلت د حور صفت پکې شوی چې هغه کواعب وي. اني هغه نوي جنکی چې د هغوی هغه نوي د ځوانۍ موډ یا د ځوانۍ هغه انداز ته رسېدلی وي. نو ډېر ځایونه کې نور هم په قرآن کریم کې د حرو او د جنت الکانو یادونه شوې ده. او عبدالله صاحب وایي چې ما سره بل اشتباه دا وه چې ښایي ده هلته هغه چا دپاره وي چې کومې جنکۍ له دې ځای نه پېغلې مړې کېږي نو ګواکې هغه کې به جنت کې به همدا ورته مېړونه کېږي. نه محترمه، نو دا د جنتیانو لپاره خاص خدمتګاران دي. خدای دې ماته جنت ته ورولي، بیا به یې پخپله وګوري. سمه ده، خدای مو عزتمن که. ښه، عبدالطیب صاحب محترم وپوښتل چې د درود شریف په اړه باندې د ثواب په اړه یې راته وویل. نو محترم وروره، درود شریف خو ډېر زیات ثوابونه لري. که مطالعه لري نو سیرت نبی صلی الله علیه و صلی وسلم پیدا که، او یا درود پاک فضایل ورته وایي هغوی پیدا که، او یا هم درکم که لږ داسې ملا غوندي خصایص کبرا پیدا که، د رسول پاک سم شمایل پیدا کوي. د درود فضیلت نو درود خو ډېر فضیلتونه لري. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک له کوم ځي؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. زه خو دې غږ اورم. وعلیکم السلام. نوم دې راته ووایه له کوم ځي خبرې کوې؟ زه عجین ازمامد له قزاقستان خبرې کوم. عجین ازمامد؟ عجین ازمامد عجین از محمد ملاخیر لکل کزاکستان خبری کن. ودی خدای دی پارا ده غلطه چی شکه؟ ولا خلی جای غریدی رو بیسر خیلی زا خدای دی بیسر تا میره بانی مولی سر ما خودر ده ده جمعاتو تا ورزو ده جینیر ورزو ده ده نور ده خود ده ملایان خود ده جیریم سپارخی او ګول دا د جمعې لمانځه بعد دا دوه رکعته سنت هم دا خلک نه ملا کوي نه مقتدي کوي. او یو بل د تېر وخت دپاره زه دا تلیفونان کوم نه میلاویږي په روزه کښې په تراول کښې ختم د قرآن شریف چې کوي قرآن شریف د غله سربېره په یو تخته باندې ایښي بیا په دا لمانځه کښې پارک راواړوي. دا اوس څنګه دا خلک د کوم مذهب والا دي؟ یا ټول خو سابقه خواني په مذهب خو بیا خو دا کمې نوستي سیستم کښې ورست ور سره اوس ولا خم خبرې خو ایمان سل رقمه مذهبونه کښې راپورته شوي دي ولا خبرې. ښه، خدای دې خوشحاله که حاجي صاحب. ډېره مننه، تشکر، الله دې عزتمن که. بس کور دې ودان. یو جهان مننه له تا نه هم چې قزاقستان کښې مونږ تا غوندې محترم هېوادوال لرو او دې مونږ خپرونې ګوري. الله دې تا ته عمر در کړي. عزتمن شي حاجي صاحب محترم، قدرمند شي. وخت دومره په شاو ګورو دا خپرونه چې بېخي بس بعد ورته پروت. خدای دې وساته. عزتمن چې حاجي صاحب، ډېره مننه، تشکر.
مخامخ نو عبد اللطيف صاحب محترم د درود شریف پر دین زیات پذیرت سوی چې الله جل جلاله وایي چې ان الله وملائکته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله جل جلاله حكم كي ان الله الله جل جلاله حكم كي الله جل جلاله ده يصلون على النبي ددن وای رسول پاک صلى الله عليه وسلم باندې نخو او السلام عليكم. السلام عليكم. مهرباني. وعليكم السلام. اورے سے پھر خیرتا شکر حاجی امان دا خبر کوم جلال آباد حاجی سے محترم ستڑے مشی اے سجول خیرتا خدای دے قدر من کا حاجی سے مولے سے یو سڑے مون سے جانا او تو یاد راستے کرا وان دا یا نبر دے جے کرا او مون جو کا او مقبلہ تے غلط ہوا نو بیا تے ورس دے پوسی دا ما خدا قبلہ غلط کرے وا دې دمون چې تپار راځي کنه یو اول د دوه خزو وسول یو ساید واحد لري بیا کوته کې دا جایز لري کنه لري خایي سه ما دې تر اوسه پرې لای یو پښتنه ویلې کله دوه مو پښتنه به دې بیا راته وای ښه دوه پښتنه د دوه خزو وسول یو ساید واحد لري کنه او بیا یو کوته کې یا بیا وتا څه دې یو وسول دې کنه الله دې عزتمن کا چې بل پښتن لري خدای دې قدر ومن. السلام علیکم تاسو خبرونه مونږ هر وخت بیا تاسو غوږ او سره ګورو ډیر مننه چې مې درو خدای مو خوشاله ک خیر سي. سلام نو لدينا پورته په جلات به بل سي عبد اللطيف صاحب چې الله وايي ان الله ملائکته الله جو هو او ملائکه دې درود پاک کوي پر رسول پاک سم یا ایها الذين امنوا یا کسان تاسو ایمان اور صلوا عليه وسلم تسلیما نو امر کوي الله جو چې تاسو هم په درود پاک وایي پر رسول پاک صلی الله علیه وسلم. السلام علیکم. مهرباني. مهرباني. وعليكم څوک لکم جی مولوی صاحب څنګه ښه الله دې عزتمن که څوک څوک صاحب نقیب الله صاحب مهرباني دا پیسې چې دا وو چې کاري پلان راغلی چې دا څه دا زکات چې لاره ده طالبان ته ورکړو دا ووایي چې جنګېږي دا څنګه دي ښه بله پوښتنه لرئ